के वीडियो रिकॉर्ड करी लाइव कोशिश कर शागा क्वाड्रिया मिट खाली लाइव शुरू تم وسان داور د دې پلان نه پرېښوي پر روډ مشته پټه مش روډونه ګرځ بلاکو د سرکار واب یو تی ګرځ په خپل خپل دغه کې مبلای استي پر روډو باندې راووزي مشته ته ساتکای بعد بر ویډیو کوو د دې د پاره بای چتي چنتو اوس یو خپل د چې د سرکار د دې پوج خلاف چې کم جدوجهد روان دي په دې کې بای چې مش سره پښتون قوم ملګری وو مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم ټول ملګرو ته سلامونه لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده سبا په کوټه ښار کې د پی ډی ایم جلسه ده چې په دې کې د پاکستان کوچنی ولی ټولې پاچاهانې شرکت کوي د دې ریاست د ناروا د جبر خلاف نو په دا جلسه کې دغه ملګرو موسین داوړ ته دعوت ورکړی دی هغه نن راځي سبا په دا جلسه کې شرکت کوي خو دلته موږ رپورټ راغلی یو دلته کم سکیورټی فورسز چې دی په ډیر غټ تعداد کې راغلی دی او مجسټریټ راغلی دی دوی به بیا هغه تیر حرکت کوي چې مطلب موسین داوړ بنې لکوي نو موږ دغه درخواست کوو چې مطلب دا زموږ آئینی حق دی موسین داوړ د دې ملک شیری دی دته دا آئینی حق حاصل دی چې دوی به په خپل ملک کې په آزاد توګه باندې تر هر ځایه پورې ځي هلته په خپل د اظهار رایه آزادي ده نو دلته دغه ریاست موږ سره ډېر ظلم ډېر زیاتوب کوي چې مطلب دی دغه موږ ته بار بار دارو کاوټونو جوړي د پی ټی ایم پر ټولو مشرانو باندې بندیز دی حالانکه په ټول پاکستان کې یو ځایم بندیز نشته صرف دلته جنوبي پښتونخوا بلوچستان صوبیل چې دی راځي دلته دی بندیز لګولی دی خپل د پښتنو ورونو سره دغه زموږ مشران لیرې ساتل غواړي نو موږ دا ورته وایو کچیری ریاست بیا هغه خپل حرکت کوي هغه خپل ناروا حرکت کوي نو بیا موږ هم حق بجانب یو چې موږ بیا د احتجاج کال وکړو دلته به د هړتال کال کوو یا بدلته د مظاهره کال کوو نو په کار دغه د مشمل د سیاسي مشرانو سم خاص کوو چې هغه موږ سره په دې شي کې سات راکي او خپل د ملګرو سره دغه خاص کوو چې تاسو چمتو اوسئ ریډیو اوسئ موږ هر وخت اینی ټیم تاسو ته د احتجاج کال درکولای شو ډیر مننه بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو پښتنو وطنوالو دا اول ځل نه دی چې د پښتون تحفظ مومنت مشران د جنوبي پښتونخوا دا ظالم ریاست بندوي تیر ځل هم موسین داوړ بند کړی وای د مشر منظور پښتون نوټیفیکیشن جاری کړی وای داسې نور بیل بیل ملګري د صبح بدر کړی وي نو دا ور دي ریاست هم سپار خلاصو چې موسین داوړ به خامخا کوټه ترازی خامخا به شریکیږي په دا جلسه کې خامخا به د پښتنو د نورو کامو هم خوري کچیرې دی نن بیا موسین داوړ نه لکه د دا فورس موسین داوړ په دا ایرپورټ سټاپ کوي نو دا دی یاد لري چې دا وری بیا د کوټې شهر یو روډ نه اخلاص د جنوبي پښتونخوا یو روډ بنې وي اخلاص ټول روډونه به موږ ورته تړو تر هغه سات چې موسین په خپل وطن خپل پښتنو ته موږ نه لکه نو دا ریاست د دې ادارې د صوبایي ناهله ګورمنټ دا لزان سره ولیکي چې دا وری به د بیا د عمل کده دای وکړي چې موسین داوړ یا نور شران د نه لکه نو د انجام به ډیر بد وي مننه پښتنو تاسو ځان چمتو سات کرار اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د کوټه د سبا جلسه د پی ډی ایم د چکم کیږي دا د آئین د جمهوریت د فار کیږي د دې جلسې د فار د آل پارټیز مشران ملګرو ویډیو شیر په دې کې ایم ان ایم موسین داور صاحب هم را روان دی ایم این اے موسین داور صاحب که څه هم پارټی نه ده یا یو ګوند نه دی ایم این اے موسین داور صاحب د ټولو پښتنو د زړه آواز دی دی راځي کوټه ته دلته ټولې ادارې ورته ولاړې دي او نه پرېږدي د دې ادارو دا مطلب دی چې دلته سرزوري د آئین او قانون نسته دی واره موږ دوی ته آئین او قانون ورشیو چې آئین او قانون څه ته وایي او آئین او قانون څومره زورور دی موسین داور صاحب را روان دي ورسره نور مشران را روان دي د عوامي نېشنل ګوند او د پیپلز پارټي مشران را روان دي کې بیا داسې عمل وکړي دا کوټه شهر به ان شاء الله په 15 لس منټه کې ټوله بندیږي ټول چوکونه به بندیږي دلته به پر ریکارډ باندې بیا دوی موږ سره موږ دوی سره آئینی او قانوني لارلو بیا به دوی وګوري چې آئین او قانون تر کومه ځا پورې زورور دي
او موږ موسن داور صاحب تر کومه ځا پورې رسولای شو نو له دوی څخه دا خواست کو چې دا کار څخه دا ودرېږي او پر ملګرو دا ځخ کو چې دوی نه به چمتو سي هر کله کدا سی سب واقعیا پیش ایدلا مشکر دوی باندې ځخ کو په کار دی چې دوی بیا په ډیر زر سره په ډیر تازه سره خپل کار او خپل مرام ته ځان ورسوي مننه روز خان صاحب ته خپل روز خان صاحب ما هم دغه مسل کوم چې ملګرو کړی دی مرکزی کمیټه نن روسیا ته جمهوری پاتانو یو جمهوری تاریخ دی په کار په دې باندې کدغن نه یو په دې کې د چا اظهار رائے په کار د ازادي او موږ لا خاص کوو له انتظامیه سره چې اول خو دې دا د روکی سلا پابندی دی ختم کی او چیر دی دا د کین بیا موږ مجبور یو چې د عملګری پر اوس روډو ته ګرځې د ایرپورټ مین روډ دغه چرنګي ګیټ بندو چې یو ملما بم بیا نه وځي که موږ نه را پټریږي موږ هغه نه پریږدو مهرباني محمود جان محمود مختصر موسین داور د کا موسین روان دی یواری مخکې هم دا عمل سوی دی چې دلته موسین تر ایرپورټ را رسیدلی دی بیا هغه بعد بیا دلته د دوی چې کومې هتکنډې ولې د ټوله مکمل مشن بیا دلته استعمال کړل موسین یې د دې کام د میلاویدو سمیرومه کوي او د کام یې د موسین د میلاویدو سمیرومه کوي خو له دې وارې دا موږ واضح پیغام ورکوو ریاست ته هم ورکوو د دې دا کچکتي حکومت ته هم ورکوو چې دلته که بل سیاسي لیډر راځي موسین به خامخا راځي او که تاسو نه پرېږدئ دغه چې دا اوس روزي خان صاحب کوم مجلس وکړي زموږ دغه مجلس دی موږ به دا مین ګیټ ته وړو تر څو پورې به چې یو میلمه به هم له موږ بار نه وځي تر څو پورې چې دوی موسین له موږ سره بار نه وي پرېږدي دا شی نور رسي